شیرونه ودرته وایم یو څو شیرونه درته وایم چې د سترګو د جنگونو عادت یاره د نیزو تورو جنگ به دي خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لو شویا دا چوپال او دا ملنګ به دي خوښ نشي جار د پیو د پیروي په شان سپینا نه زما دا سوی رنگ به دي خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو وسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دي خوښ نشي په سیرات مستقیم روان ته وایا منیر جان لوپر لپنګ به دي خوښ نشي ډیره مننه دغه نظم درته وایم چې جمعات کې په منبر ناس ملا خپله کیسه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله کیسه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله کیسه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جمعه خپله کیسه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوی اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه وړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرودی پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېرم.